په انشوٹ اپلیکیشن شوی مشتو سه والیم آپشن څرنګه استعمالوي دا به په آډیو باندې څرنګه استعمالوي او په ویډیو به څرنګه استعمالوي مکمله طریقه به ته وښیم چې فیسبوک پورا یوټیوب پورا ټیک ټاک پورا ریل پورا یا شارټ ویډیو پورا دغه ټولې ویډیو شوی دا والیم آپشن څرنګه استعمالي ده انشوٹ اپلیکیشن شي کیم آپشن دي کیم ټولز دي دا به سټیپ بای سټیپ مو ته وښالي دي دا باندې وای و ویډیو جوړ کړی دو په چینل باندې موجود دي په چینل باندې د خپل دی انشوٹ ویډیو ایډیټینګ یو پلی لیست ته واشه ټول دا موجود دي چې د استعمال څرنګه دا کنوینس میوزک سټیکر ټیکسټ فلټر پیپ دا سه ټول استعمال دي د کراپ پره د کراپ نه بعد چې کیم آپشن دا والیم دا نن به په والیم باندې مش په تفصیل سره خبره کی چې دغه استعمال څرنګه ده کته سه د انشوٹ اپلیکیشن پرو ورژن ډاونلوډ کولې طریقه نوې د مودا الریډي وشالې د هغه په چینل باندې موجوده چې پرو ورژن به مشته سه څرنګه ډاونلوډ کوي مله طریقه مې ته وشالې د هغه کتلای شي او هغه ویډیو په اینډ سکرین به تاسو ته ملاو شي تاسو یې نه اواز کولای شي کتلای شي نه ویډیو والیم باندې دو دا به ته وشان چې د استعمال څرنګه ده ویډیو اخر به وکړئ ویډیو سکیپ کوئ مې واهسه دا به مشته سه او یوټیوب ویډیو شي استعمال ولای شي په فیسبوک یا ټیک ټاک یا ریل یا شارټ چې سیمره ویډیو دي کنه د والیم آپشن ډېر جوت استعمال ده بشي ډېر اهم شای ده ډېر امپورټنت شای ده د دې پوره تاسو دا ویډیو اخر پرې وکړئ اوله انشوٹ اپلیکیشن طرف ته اول نموسی پکچر دا اوپن کړی دا مې وروړی دي دا مې خوستلې دي چې ډېر ټایم مونږ نشي ویسټ او وسره میوزیک می چې کلیک کې دا زمو په دغه ریکارډ باندې مو وړي کې غونډه یو ټریک میں آسی ریکارڈ کړای دا پابندی مشتو سیدا والیم آپشن کسی چې کوي به چې دا والیم آپشن په دا باندې مشترنګ اوس کوم وای ته زوای شي دا مو ایس ریکارډ کړلو اس میں مایک کنیکټ کړی دا اس نه ریکارډ کیږي مایک ویډیو شری دو بیا ان مخشمو اول نه ریکارډ کړو دا مې وړای دا کله تاسو د آډیو ټریک ولا اوس کوم وای ته زوای والیم یې سیټ کوي بیا به سیمپل دا میوزیک چې څنګه ما کلیک وکړنه دا میوزیک ویني دا روغلو دا زیدا پارت دا روغلو دا آډیو په دا باندې چې کلیک کې څنګه دا پوزیشن نه به ټول روشي کنه ایډیټ سپلیټ والیم یا روغلو چې دا والیم څنګه کلیک کې کنه دا باندې مشو سه دغه ټریک د آډیو ټریک والیم کوم وای ته زولای شي کنه اول چې په مایک باندې کې مو ریکارډینګ وکي اخ خپل سوي ایم 150 200 180 په دا زی بنده سیټ کولای شي زه په دا والیم کلیک کوم هلو لیاشي هلو 5 هلو څنګه دا کزه دی ورا هلو ولې مرضی متهلو دا باندې مشته سه آډیو بیک گراوند ساوند یا لغه سیټ کولای شي هلو آډیو بیک گراوند ساوند چې کیم دا هغه سیټ کولای شي دا هم ریکارډ هلو سیټ کولای شي کنه دا بار چې دلی هلو ټیک شو دا کام کړو 38 میں کو 10 نمونه بیک گراوند ساوند یا خپل مرضی مطابق چې سنمونه دوسته کنه دلته ز سرنګ دا پلی کا ډایرکټ په دا اوس اس مقام کړو داسې کمولای شي د طریقه سره دا می ټیک مارک ورکو بیا میوزیک تلول میوزیک باندې زه یو بیک گراوند یو ساوند روخله کنه دا می روخستلو دغه یا دغه طریقه د ویني د آډیو دا چې سلیکټ یا دا سلیکټ کې والیم چې وای دا د لرو ریکامېږي نه بیک گراوند اټارم کرو دا کسا ویني از بیک گراوند میوزیک دا خو مو مایک ریکارډینګ کړایو دا بیک گراوند میوزیک می روخستلو دا یو سوز دا چې څنګه ویني 18 باندې دا پلی شو وسره د طریقه سره میشتو سه د آډیو والیم چې کیم دا سیټ کولای شي دا زه ډیلیټ کوم ډیلیټ کولای پر بیا په ټریک باندې کلیک کې چې سلیکټ شي ډیلیټ په وای دا ډیلیټ شولو دا ما ډیلیټ کړلو کنه دا می ټیک کړلو دا دې ضرور دی سر تر ول بیا مې په پلس نشان کلیک کړو دلته زه یو ویډیو روخلم دا ویډیو مې روخستله یو سندره دو دا د زولیم آپشن ته بجو شان چې دغه استعمال څنګه ده دا ځکه زه لشکې دا 3 سکند دو دا ز سپلیټ کوم کاټ میکړل کنه دا پارت په دې پارت په مشته سه والیم آپشن استعمالوي بیا ځلون والیم آپشن دا دا والیم آپشن دلته چروغله په دامي چې څنګه کلیک کړلو دا والیم چاوز کام ورېدل شي دا می بان کړلو دا ځکه مشته سه کسا تاسې شاینه در کړی دي دلته به ټول هغه شاینه تر خلوص شي چې کیم تو دلته وروړي دا ویني ته پټګون مر خوستي وی کنه بیا مې دا غانا چې کیم مر خوستره دا مې کاټ کړله دا بل دو مکمله چې کیم دو ټیم باید وشلای 5:46 سکند
5 منټ 46 دا 9 سکند مو کټ کړی دا نه پکچر دی دا غادي دغه دلته میشتو سه دغه ټریک نه چې د کیم ټریک 9 سکند می کټ کړی دا ادینه میش اډیو ایکستریکټ کولای شي نو وبستلای شي اډیو چې ایکستریکټ کې مطلب دغه چې کیما ویډیو غانا دو ویډیو سندره دو دینه به اډیو دا اډیو پارت چې کیم دا اده ونوزي دا سپینوزي لکه مایک چې کیم میشتو سه ریکارډینګ وکي زه به دا کلیک کوم دا ویني از د اډیو پارت چې کیم دا وینا غاښ ولو اوټ شولو بهر شولو دا اډیو پارت دا ایکستریکټ میکړلو کنه دا یا میش په د والیم اپشن شین نه د ویډیو نه اډیو ایکستریکټ کولای شي وبستلای شي دا اډیو پارت اډیو ټریک چې کیم دا ز دلی ورلای شو اسی ز دلی ورم دا ویني دا می دلی یورو دا د یا میش والیم کموای ته زوای شي د طریقه سره دا می کام کړلو اډیو پارت چې کلا وینا ایکستریکټ کې بیا د ویډیو کیم دا زی چې کیم د 9 سکند دغه پارت دا ادینا بیا اډیو کیم والیم دا ختم شي د په دا والیم کلیک کوم دا وین دا 0 ده دا خړ د نه راکې ویلې چې ایکستریکټ لو میش اډیو او دا والیم شمه ادینا ایکستریکټ کړه چې زه دې وروړم ویني ادیشتا امي نه ایکستریکټ کړه دغه ایکستریکټ اډیو باندې مطلب دا چې د ویډیو نه اډیو ایکستریکټ کې اوټ یې کې دا ویني چې میوزیک زسرنګ وایم دا ریکارډینګ چې کیم چې اډیو بیک گراوند او ساوند هغه نشته مې ډیلیټ کړی دي دا ایکستریکټ اډیو می چکړه هغه اغنه اوټ شو په دې طریقه سره تاسو میج د مایک چې کیم اوز دا هغه کوموای ته زوای شي یا ویډیو کیم اوز دا کوموای ته زوای شي 150 200 180 200 پر میج بڑاو کوای شي ته زولای شي ان شاء الله امید لرم چې په دغه اپشن باندې تاسو مکمل په ډیټیل سره پوي وي په دې طریقه سره او کا ویډیو سره معلوماتي ویډیو نه ملګری سره ضرور شي کوي کا په چینل باندې تاسو نوی وي یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ غنټې نشان کلیک کړئ او پښتو داسې معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن او ټول نه اول حاصل کړئ عمل کوي چې فیسبوک دغه ویډیو کوي فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ او بل ویډیو شوي ان شاء الله بیا ملاويږي هغه پیری د الله په امان